السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی دا د قرآن مجید ختم زه اوس کوم ان شاء الله او تاسو ته خصوصي دعاګانې کوم یو ډو پوره وګورئ در سره ان شاء الله. صحیح ده ښکلې کمنټ پې وکئ او غونډو ته به دعا کوم په نمبر یو سره د نوم ښه یو به پکې یادوم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. طمت بالخير. دعاء ختم القرآن. اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته أناء الليل وأناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. دعاكم زه به دعا کوم تاسو په امین را سره وایي. صحیح شو. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا الله د ټول امت ګناونه معاف کړي زما الله د قرآن په خاطر د ټول امت ګناونه معاف کړي الله. څونه مسلمانان دي الله ټولو کامل مغفرت نصیب کړي الله. د خانجي ضروريات حاجات مقاصد دی الله سب ټول د خپل غیبانو خزانونو مهیا کړي الله. یا الله لیاس ته ډېره خوشحالۍ عزتونه راحتونه ورکړي او خانجي ته ډېره خوشحالۍ عزتونه راحتونه دوانو جهانونو ورکې پروردګاره. عمر کې برکت واچي عمر کې راحت واچي الله. خپلو بچو ډېر خوشحاله کړي الله ډېر خوشحاله کړي الله. یا الله هر مقاصد پوره کړي الله. هر قسمه آفتونو حفاظونو حفاظت وکړي پروردګاره. یا الله ډېره خوشحالي ورته ورکړي. عمر کې برکت واچي په صحت کې برکت واچي د خانجي د لیاس. یا الله ته رضا شي پروردګاره. یا الله ډېره خوشحالۍ ورته راحت زندګي ورته ورکړي الله. د مسافرونه پروردګاره ختم کړي. یا الله بلال یا الله عرفان بلال سعودي عرب کې الله دا غم ډېر خوشحالۍ عزتونه راحتونه نصیب کړي الله. یا الله عرفان وایي چې دی یا الله سویزرلینډ کې الله دا هغه ټول مشکلات ختم کړي الله. ټولې پریشانۍ مصیبتونه ختم کړي الله. دا هغه په عمر کې برکت واچي الله.
خایسته د ژوند ملګری ورته نصیب کړي پروردګاره، خوبصورته باصیرته نیک عمله صالحه پروردګاره، عمر کې برکات واچي، د عرفان به خوشحالۍ ورته نصیب کړي الله. یا الله نور زمونږ څونه خویندې دي پروردګاره، او یا الله څونه وروڼه دي الله ماما په دوبۍ کې دی الله، د هغه خوشحالي عزتونه نصیب کړي الله. نور څونه ملګري دي یا الله صابر به، نور څونه دي الله مانې نومونه یاد ایر دي یا راته یاد دي الله، ټولو حامي او ناصر شي. الله زمونږ څونه خویندې دي پروردګاره، مونږ ته دعاګانو درخواست کړی، خصوصا یا اللہ اسما فرام لندن، یہ جو ہمارا سسٹر ہے اللہ دعا کی درخواست کیا ہے اللہ، اس کے بچے نیک عمل بنا دے اللہ، اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے اللہ، اس کی سب حاجات اپنے غیب کے خزانوں سے پورا کر دیا اللہ. یا اللہ جتنی بھی اور سسٹر ہے اللہ لندن میں ہے، سوئٹزرلینڈ میں ہے جیا سسٹر، یا اللہ ناز سسٹر، اللہ اس کی سارے پریشانی مصیبتیں دور فرما دیجیے اللہ. جتنے بھی سسٹر ہے نام نہیں یاد ابھی یا یاد ہے اللہ، سب کے حامی اور ناصر ہو جائے اللہ، سب کی مددگار ہو جائے اللہ، سب کی گناہوں کو معاف فرما، سب کے بچوں کو نیک عمل فرما دے اللہ. سب سسٹروں کے عمر میں برکت ڈال لے اللہ، صحت میں برکت ڈال لے اللہ. یہ کلام کی وجہ سے ہمارے دعاؤں کو قبول فرما دیجیے اللہ. یا اللہ جس سسٹر نے جس بھائی نے یا اللہ دعا کی درخواست کیا ہے اللہ، ہمیں تو یاد نہیں ہے یا یاد ہے یا اللہ، سب کے حاجت ضروریات یا اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے پورا فرما دیجیے اللہ. ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے اللہ، ہم بہت گناہگار ہے اللہ، آپ کے طرف آنے والے ہیں اللہ، ہمیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اللہ. اللہ سب مسلمانوں سے راضی ہو جائے پروردگار، سب مسلمانوں سے راضی ہو جائے اس قرآن کی برکت سے اللہ. جتنے مسافر ہے اللہ سب کی اپنے گھر پر یا اللہ اس کا کاروبار کا بندوبست کر دیجیے اللہ. یا اللہ ہمارے ایک بہت قریبی دوست ہے اللہ، وہ ابھی افغانستان میں ہے اللہ، اس کا پاسپورٹ کا مسئلہ ہے اللہ، اس کو پاسپورٹ بنوا دیجیے اللہ، اس کے راستے اس کے لیے کھلوا دیجیے اللہ. اس کو لندن جانا ہے اللہ، بخیریت اس کو پہنچا دیجیے اللہ. اللہ ټول مسلمانانو ګناهونه معاف کړي الله. د ځکه پښتو اردو کې الله څوک پوهېږي څوک نه پوهېږي، ټول مسلمانانو حامي او ناصر شي. ګناهګار یې پروردګاره، ګناهونه معاف کړي الله. ستا په لاره کې راوتلي یا الله دعا زموږ قبول کړي الله. ستا په لاره کې خو دعاګانې داسې قبلېږي لکه د بني اسرائیلو علیه السلام دعا یا الله زموږ دعا قبوله کړي الله. څه مقصد دپاره هم دا ختم کړی، ټولو مقصدونه پوره کړي پروردګاره. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمته.